نو ما سره بل ماشوم د سره خوا کې ناسه د سره خبرې ترې کو تاسو نوم دې بشي علي حذیفه علي حذیفه حذیفه او تاسو دلته کې پاتې کیږئ او نو دې له سکول کې سبق وایته او سم جمعه کې سبق وایته وام کې په وون جمعه نور پښتانه ماشوم نه ترشته او ډیر دي او پښتو در لیکل درځي نه نه راځي خو فیسبوک کې پیج ګورم او ایزا کوم به ان شاء الله نه نو سب لسته شي نه نه شنګو لستم نشي لیکل نه شي ویل شم کوئی مال راځي ویل شم لیکل نه شم ویل شي خو لیکل نه شي ممل خان کوئی مال راځي ممل خان د پښتونخوا نه راغله پلار راوستل دي ځنی جاده سه زوړې کنه نو د او ستا پر تعلیم کې راغله در پښتونخوا سکرونه خري کده سکرونه خري دا خري دا خري دلته سبق خري او کنه سہولتونه پکې دي تاسو خري خري نو خپل وطن ترې نه کیږي چلته لوشي کده بلا ما چوماني تر بلا به مبي کې وګورې بدونه به پلار کې دا ځای خري کنه الته بيجلي نشته کیس نشته ډیر ستونزې لري پکې ډیر مننه بچي لوشي نه خبره ترې خو تاسو لري ما چومانو مور دي د مشرانو مور دي د زلمي خبري مور دي راځي چې ټنګ ټکور تر تل شو سندر اوردو پار کو سین بچنه چا سو او خوشالو د دې سبق سو چل دنا انګور کی یا بچا خانیشت چ جامولا بسورنگ ورکی کم پنجابی تا پختنو نونگے پسر نکڑلی مکڑ خدای چې پنجابې پختون تلنګ ورکی په حول زلو دبر خو جواری وا اے رحمان چا گٹلی چا بیللی اوس پین سپوگ مائے وایا شنا بچر تبینا گونگے شوالی نوائی ارنا سپین سپوگ مائے وایا شنا بچر تبینا گونگے شوالی او گونگے شوالی نوائی ارنا گونگے شوالی نوائی ارنا کټ پسر رات زلیگی د کټ پسر رات زلیگی یا د کټ پسر رات زلیگی د کټ پسر رات زلیگی پس پی نخلا پس پی نخلا دنا کوم د یار پختنا گونگیشولی نوایی حلنا گونگیشولی نوایی حلنا وایا شنا بچرت وینا گونگیشولی نوایی حلنا گونگیشولی نوایی حلنا او د اسمان ستوری او می گوادی د اسمان ستوری می گوادی یا داس منستوری می گوادی داس منستوری می گوادی یا بیگا مستا دغه مډیر جړلی دینا گونگیشولی نوایی حلنا گونگیشولی نوایی حلنا سپین سپوږمای وایا شنا بچرت بینا گونگیشولی نوایی حلنا گونگیشولی نوایی حلنا او خدای زما ارمان پورا کی خدای زما ارمان پورا کی
یا خدایا زما هرمان پورا کی خدایا زما هرمان پورا کی چې د پختون چې د پختون په نام دوه ملک هما ګونګېشولي نوایي هلونا ګونګېشولي نوایي هلونا سپین سپوږمۍ وایا آشنا بچرت وینا ګونګېشولي ګونګېشولي نوایي هلونا دے بیلتا اللہ خود ذرا ولا جانا نموسا بخیر رو سلام شی خیر ماشا سال والے الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہوں سورہ تم سفر ہے یار ہم سفر ہے جی تقریبا ال ولس کرا وشو ولس اتل او او نو مم سر جمال او یہ کم دے وزیرستان ہا ہا وزیرستان او سلام والے خیر ہو جوڑے الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہے وطن تا پک ٹیلی فون میں فون کی یارا کو ٹیلی فون نہ سنگ دیل تا قراری دا کس محسوس کو فی الحال امن شتانو ہاں تے کورس ٹیلی فون کے اول سے خبر ہے تا پوس کی وزیرستان یارا بس لگا پختن کو نو کلی کے خیر دا امن دا امن بر سر ڈیر غمی کنے پوس تا کھڑے پاٹ کی چر پاکستان کو امن امن مسلم والا دا پشا بس حالی ہاں والا تو سر وقت پاس کورس ٹیلی فون یار مخک خل کا ٹائم کلا گدا اس فورس فورس کو ار اورس کو ہاں کنا حال حال پختنا کو دل تری مسافر سنگ روان یار دد کے لگا ٹی وی تا مخ مخ چکم دے حقیقت ویل ڈیر گران کار دے ہاں لگا دے عام پختنا پختنا وک گنا نو 100% پختنا کے تقریبا 95% خپا دی او 5% چکم دے خوشحال دا خپا ولی پس پس وطن پس خپا دا خپا په د شدی گنا چې پختون په تعلیم کې ډیر لون دی خنی په ددای کو څوک د مونږ نه مخته نه دی غنا پښتنو کله کا په صحت کې یا پارا شوبا کې او صرف واجب په تعلیم دی چې مونږه تعلیم ډیر کام دی 95% پښتنه ته وګوره یا ټلې چلې یا ډرایوري دو یا د تبوک کار د بل څه کار نشته په ددای کې چې تو کیمرا ته لکه مخ مخ شي چې مونږه ډیر خوښ یو خوشحال یو پکې نه دا چا وځه خاتم چا څه مسله دو آر سړی ته دا مسله دو او مسله په کا 5% کوم دی الګا تعلیم مفتا دی هغه شکر بار باندې لګا لګا دل دی غنا نمونگا تا ٹول پختانا تا لکا دا اپیل دا گنا چا کام اس کام پا اول اس کالا یا تل اس کالا دلزی مصفر دی کمونگا تا دا احساس پاتا اول اگدا چا تعلیم نا آلا شای نشتا دوی نو سرا رو نوال پا یو سیڈ بنا تلال دا دی تعلیم نا بغیر بلکل نکی گی نو پا کور دی چا مونگا خپل بال بشتا دلزی که خلقا مو من عمر تیر شو تری گی نو دا احساس پاتا دا اول اگدا دلزی که مونگ مزدوری که خپل بال بج بنا خط تعلیم وکو بس چرت خپل مستقبل جوڑ تپ وزیرستانی ملوی چپا غزه کې پتنخا کې 1000 روپے ورکوي نو هغه چې کله کوټ نه چیکنګ ولا افسر راځي نو پہله هغه مونږه استادان خبر کو سړې دروان دي ځون په سکول کې حاضر وساته نو دغه واجنه هغه 1000 روپے خولي تنخا کې ونه کټو دي کوي نور د کلی وسزان دي به تر خبره شي د کلی وسزان لره ترانسفر کو چې دیش پې کې کور ته نشي راتله یو دې ته اورې پاته ولې کې نه دغه اوس پر دغه سبق وای او بری لکه تمون شسته ولا دغه چې مسمان له علاقاتو پیسې کمې نو ستا په خیال لکه دی سکول غو دانه شتا کنه سکول ودانه شتا استادان پکې لنیشته ماشومان پکې سبقونه نه وای او ودانه هم خلک روانې تل کې وي خلک د بمونه ګیر یاره د مونږ علاقہ کې سفر ودانه لکه د پخور دغه خوا او شای لکه کې ودانه ډېر ورانه شو کنه لکه مونږ علاقہ کې ودانه اوس پر نه دی ورانه لکه د مو خپل سکول د لکه نه چوکیدار پښتنه څه پښته خو سفر نه دی ورانه شو او ماشومان سکول ته ځي ماشومان سکول ته ځي خو استادان نشته ماشومان یاره ماشومان خو سفر سکول ته نه دی جوړ تاسو پوتن کې ماشومان سکول ته نه ځي یاره نه ځي او ستا خپل داله کډیر زیات خوښ ته لکه ډیر ارمان دی چې پښتانه سبق وي او ستا ماشومان سبق وي یاره مو خدای ارمان ده کنه چې ټول پښتانه چې څومره پښتانه دي لارو بار چې دا خپل بچي ونه تعلیم او خپل مستقبل جوړ کړي ځکه چې په دغه ځای کې ار سړی ته دا احساس پاته ولګي دا چې دار په دار خور په سار ته تعلیم دنیو د ځکه ډیر مشکلات په ارځ کې ته پښتون ګوره کې ایرپورټ کې یا بل عامه اداره مرور یا جوازات عمل او مال په کومه اداره د ځای کې وي او چې تعلیم نه وي دا به شل کسون نه پښتنه کوي اسه فلتو ټیم ځای کې او شو د دې ته اوکې ډیر شکر داو
د وزیرستان مرګره ډیر درنی خوږی خبره او خپل ارمان بیان کړ چې هغه غواړي چې هغه ماشومان او د هر پښتون بچی د سبق وي هغه په خپل خبرو کې دا وی چې تل ودانه شته زموږ په وزیرستان کې وایي کو استادان نشته چې ماشومان په سبقونه وي دغه ټولو پښتنو حال دی چې پښتانه غواړي چې زموږ بچی د سبق وي خو حالات لا موږ په خپل وطن کې نه راځو چې زموږ بچی سبق وي نو موږ سره په دې نن خبرونه کې یو شاعر مرګره ناس ته غزر خبرې ترې کو حکومت یو شعرونه را دیږي چې پاتشا شپه ده د کسل رنگ خبرې راځي پاتشا شپه ده د کسل رنگ خبرې راځي ګوره خطر ده د کسل رنگ خبرې راځي او داسې به هر وخت په نه خبره سر نه نیسي داسې به هر وخت په نه خبره سر نه نیسي دا یارانه ده دې کې سل رنگ خبرې راځي اشعار مرګره ناشته د سر خبرې ترې کو دنه کلام او ستړم شرور په خیر علي ډېر من نزار صاحب سالوالي الحمدلله خیر خیریت تاسو نوم دې فیاض علي فیاض نوم مې دې او سور وخت شو مسافر سفرې کې خو سوال لسکاله شو د خپل سوال لسکاله دې شو یې د کوم ځای زه مردان سره فاطر یو کلی ما اوسې غلې اړې خد اوسې غلې اړې اوسې غلې اړې او سور وخت شاعری کې شعرے ہم جدا سی او پنزل لشپاڑ اس کا لوشو تقریبا او کتاب دے چاپ کڑے کتا نہ جی کتاب ملانا ہے فیاض صاحب ارشاد دو غزل نمخ کی اسو شعرو نڑان دیکھو پسرو لمبو مستاد غم زندگی تیری گی ہاں پسرو لمبو مستاد غم زندگی تیری گی جانان راشد اس پر لی مازی گری تیری گی ستان جدا جون تز سنگ جون دونو وایما واہ ستانه جدا ژوند تز سنگ ژوندونو وایما په ما لازل ازبې تا نارمانی تیریږي ډېر خو د غریبې د خدای بنیاد د مونډه کونډه اوخکی ها د غریبې د خدای بنیاد د مونډه کونډه اوخکی ستا شخه اس خوري ری په ما ځواني تیریږي ډېر خو نزار صاحب غزل لچی ارشاد هغه کو ډېر پکې د اوخ کو دریابونه وروړي ها هغه ک ډېر هغه کو ډېر پکې د اوخ کو دریابونه وروړي وډو بسترګو کې د مینې ډک جامونه وروړي قربان د اغه مینې اغه مینانو شمه قربان د اغه مینې قربان د اغه مینې اغه مینانو شمه چې د لمبو نوم جانان لسر ګلونه وروړي ډیر خو ډیر خو د بنگلو خولي د اسمان مهربانو کې اوسي د بنگلو خولي د بنگلو خولي د اسمان مهربانو کې اوسي سړکونه عمر له د خوارو دیوالونه وروړي ها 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 دا شعر بیا وای وا د بنگلو خولي د اسمان مهربانو کې اوسي چڑکونه عمر له د خوارو دیوالونه وروړي او زپه دې سوي بیابان کې اس نه مولاړ زپه دې سوي بیابان کې اس نه مولاړ دا تو دې شګ استاد خور ور بل بادونه وروړي ډیر خو بیا وای دا شعر زپه دې سوي بیابان کې اس نه مولاړ دا تو دې شګ استاد خور ور بل بادونه وروړي او مونږ پدې موړ وطن کې غم د لګو تند جاړو مونږ پدې موړ وطن کې غم د لګو تند جاړو زمون پوینو ماړه کور تاخترونه وروړي ډیر خو مونږ په دې موړ وطن کې غم د لګو تند جاړو زمون پوینو ماړه کور تاخترونه وروړي او صبر اکوزي شیدامن پرختي جانانا صبر اکوزي شیدامن پرختي جانانا خلق مومیز لداما کما جنگونه وروړي ډیر خو دا شعر بیا وای صبر اکوزي شیدامن پرختي جانانا خلق مومیز لداما کما جنگونه وروړي بیا می د زړه په اسمان پرې اوتی وریزې د غم بیا می د زړه په اسمان پرې اوتی وریزې د غم فیاض بیا جوړ تندر تندر نظرونه وروړي ډیر خو هغه کو ډیر پکې د اوخ کو دریابونه وروړي خډو بسترګو کې د مینې ډک جامونه وروړي ډیر مننه ډیر مننه استاد یو جهان مننه کور مو وزن روستله مشه په خیر سالول خیر خو روح نه دره باب غږی رجی ربا کم وخت نه غو غانا کو ډیر وخت نه ډیر وخت نه کی سو ان نو تاسو سد ډیر وړي نه پار مرګرو تاسو دن به یو غزل بو وایو خوشحال بابا یو روبوی بو وایو ډیر بخوند کو چې خوشحال بابا شیر نه راته وایي پزړی ګرځوي وړی وړی
شړی یارستا شونډی نه با تور کی مچته نو خب داوی چې د شونډو یو شړی چلتا پوری زړ نوی تړلې داغ پوری زړ سل را تړی او یارت چی داغ یار سر خندا کی نو د خوشحال پا لڑمان درومی چڑی او کتو ند لونگی کدی وند لونگا گلت د گل پرنگی د گل ونستا پرنگا او گلت د گل پرنگی د گل ونستا پرنگا او کتو ند لونگی دیونا دل ونگا او گلت د گل پرنگی د گل ونستا پرنگا او گلت د گل پرنگی د گل ونستا پرنگا چه پسی ون کی تی چا پیرا سمندر دے بیشک کلندر دے بیشک کلندر چه پسی ون کی تی چا پیرا سمندر دے بیشک کلندر دے بیشک کلندر بیشک کلندر دے بیشک کلندر داسی بی نشی نششم وز چتا تپکاتشم داسی بی نشی نششم نز چتا تپکاتشم ویم چی جوڑ لک دبنگی او کن شدر کی دبنگا او گلت د گل پرنگی د گل ونستا پرنگا او کتونا دل ونگی کدیونا دل ونگا او گلت د گل پرنگی د گل ونستا پرنگا او گلت د گل پرنگی د گل ونستا پرنگا نو ز پاختر سکم چې میار ناراضی دلدار ناراضی زمګ چم تخولې پریوار ناراضی زمګ چم تخولې پریوار ناراضی ز پاختر سکم چې میار ناراضی دلدار ناراضی زمګ چم تخولې پریوار ناراضی زمګ چم تخولې پریوار ناراضی سوزیگی نو زهم تا تبلیگم او کپا ما باندی سوزیگی نو زهم تا تبلیگم او کت شماز پتنگیم او شما استاد پتنگ دا و گلت دا گل پرنگی دا گل ونستا پرنگ دا او کت ونا دا لونگی او کدی ونا دا لونگ دا او گلت د گل پرنگی د گل ونستا پرنگا او گلت د گل پرنگی د گل ونستا پرنگا نو یار مسافر بسته کلی ترازا ختم کوي زا او صبر می تمام شو یار مسافر بسته کلی ترازا ختم کوي زا صبر می تمام شو ختم کوي زا کما سب درا ز خوستو د
جانان مینی ډیر حیران کم سب درا دا ولاړ ستا پننګ دا او تو ولاړ د دی پننګي و ګلت د ګل پرنګي د ګل ون ستا پرنګا او کتو نا د لونګي کدی ونا د لونګا او ګلت د ګل پرنګي غم جنما زگر دے بے لتا اللہ خود ذرا ولا جانا نموسا نو ملنگ مرگلی خود ای رخ پاکس اندرہ منتوارا ولا نو اس دلتے کی او بالمشر ناس تے دسر خبری تری کوچی دے منتسو کاکا ستنے مشی وار مشتاق ستری مشی بخیر لاله سالا والدی بالکل خیر دے سنم دے ستاسو زما سپین نامہ دا سپین بس صرف سپین تقریباً مطلب زما مسافر ډیر وخت وښه کاکا په خو مونږ ټول رونه اروي رونه ترزا مندا په یو کور کې پاتې کیدو ډیر خپل وخت په پاس کیدو اوس بس لا وادي نه کړی چې روي بس جدا کیږم هغه ژوند ته تخخ کړی دی کدا ژوند ته تخخ کړی هغه ډیر خيسته وخت کما په ګړه کې پاتې کیږي وا وا ډیر خيسته وخت دا اوس وخت چې کم دی نو خپګان پکې زیات پریشانی پکې زیات اکی سخت تات سخت خوشحالی و چٹول کور با پیو زیمان با مطلب دادے و خوشحالی بکے و دیکھ اس پریشانی زیادہ دا دا جدائی کے لئے پش گڑا کی جوان کے چکنے پائی کے لئے خوان دیر دے دیر زیادہ پری مسافرہ کے لئے کاکا دس خبری جاسے دیر ارمان در جاسے سڑے ہوئی چلے کہ یو خبر سڑی تر دیر بس دے سڑی پزلو مر ارمان نا خود دیر دے خود سڑے ہوئی چلے اختر نا دے چلے اختر میں پکالم آنے وے بس مطلب دا چپل بچی مخ کے ولاڑی مور وہ تئی پلاری وہ مطلب خوشحال ہے کہ ہاں مسافر خود شہ دے مطلب دا سخت شہ دے کہ ہاں سڑے چلے مجھ نراشی خپل کورتا مور خکل کی غټه مزه دا کوي غټه مزه دا کوي وایو تا په اختر کې کړه خپل وطن ډیر ارمان ډیر زیات دا به وجه الله تعالی دی وکړي پختلو وطن ودان او باد شي امين او من خپل روجي اخترونه خپل یودري خپل جماعتونه خپل وطن هم خپل موټو دغه سي باد کو امين لکه دا وطن هم شي باد امين الله دی وکړي امن پکې راشي رور ولي راشي پختنو خوشحالي راشي ستاره مننه کاکا دې درنو خو خبر السلام علیکم خپل مشر من سر ناس دې سره خبرې تر کو کاکا ستړ مشي چه دې ډېر مهرباني سلام علي خیریت الحمدلله تاسو دعاګانې سنو دې تاسو طيبين سبزواري او ده کم ځای کاکا زجي زله هنګوي هنګوي او جی ها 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 او سور افستار مسافر اوس جی 36 سال پک دیر شکاله پک دیر شکاله زدار چانه دا تاسو کوم چا په پختون وطن کې خلک زمونږ خبرونه ګوري چې پته وتوريږي چې پښتانه د سور سور وخت نه مسافر دي ټول ژوند نه پښتنو په دې مسافرای کې په دې خوارو زارو کې په دې پردي وطنونو کې په دې شګو کې په دې دشتو کې تیر شو تا کاکا شپق د شکل مسافر یو کړ او جی نو بچیر سره دلته کېلته وته بچیر سره تقریبا اتلس کال درز کیو څو دمو کو نو ما کور ودانه دلې وروستي وزن سره څلور بچی مدي الحمدلله ټول رته خدای په دې زید کې راکړي دي نو د بچو تربیت کې سبق ته پیول لري او جی سبق ته پیول لري سبق مو ورغې نو سره دې جوړ کستا څو خوږه ستا بچی سي یا جی سبق یې یا زیر تعلیم دي نو پښتنو را بچو سبقونه نه وای که تو ګورټول پښتانه په دې وطن کې وګورې یا ډرایوران دي یا ملک زمو خواره زارای کوي لکه رټول لاسونه کولې کولې دي او تا په خونو بچو باندې سبقونه وای نو دا خو ډېر سم کار وکړ پس دا چې د مو د پښتنو بد قسمتي دي ډېر لوی بد قسمتي دي مو په کار د دې سمو په خپل بچو باندې تعلیم کو نارینه بچو خو پریګدا څه خځو باندې تعلیم کو ما الحمدلله درې زمن دی و ملور دی زه د زمانو نه زیات توجه لور ته ور کوم هغه کالج او کېده او نمبر او کې راځي الحمدلله او غدا واجی نه ما کله پریخه ز په پیښور کې ورته دی راشم
کاکا ته خو ډېر د ستاینې او ډاډګرنې وړ انسانې چې ته په خپلې بچی باندې هم سبق وایې لکه او د دې خبرې ډېر لوی ضرورت دی چې د پښتنو نه صرف ماشومان بلکې ماشومان هم سبقونه ووایي هله به مونږ د خپل کام چې کوم دی د دنیا د سیالو کامونو سیال کولی شو لکه کاکا دا راته ووایه چې په دې شپږ دېرش کاله ژوند ته نن په شا وګورې نو خپل ځان درته په ګټه کې ښکاري که تاوان کې ښکاري؟ یاره جی خپل ځان خو راته په تاوان کې ښکاري خو چاته مو ګټه وکړه دا په دې باندې مطمئن یم. د کاکا درنې خوږې خبرې وکړې او بل مشر مونږ سره ناست هغه سره خبرې ترې کړو. ستړی مشې کاکا؟ جنتی جنتی شه خوشاله سه جو خوشاله سه سلام ولې یاره وڅ ولا چې خیر خیریت یو مې طرف نه تاسو ټول دا سلامونه ولې چې ما پیرا سلام اچوم خو تاسو کېدای شي چا ورې دا نه وی کنه ولې چې پروګرام وو. وعلیکم السلام. زما نوم نورزلی خان دی. او څو وخت مو ځاګړې یاره تقریبا 1977 78 کې راغلم ام دې مطلب دلته سو وو یا کې راغلې او وقت قسم تپوس اور پل مسافر تیا کا منا دی بل طرف تا نہ مپ وطن کے دا مصیبتوں نہ شروع شوی دی او بل طرف تا نہ خرچے زیاتے شوی دی بل مخ کے دی ملک ډیر الحمدللہ ډیر خو کار چلے دو دا خلکو اوس دا کرونا دا خلکو دا شوی دی چې خراب شوی دی کنا کورته پک ټلیفون کی دا کاکی څنګه کورته ټلیفون کی کاکی او ټلیفون خو زنا ک خم خا کا او ټول نډیر خبرې چا سره کیږي اختیار کې وای کا یاره ټول نډیر خبرې مې ورارنګ نه دی هغه سره ډیر کا او ورارنګ مې دی او که څه خوږه خبره دی راته وګورم موږ خوړې یاره قسم دی زه خو اوس خبره مې خوږه نورم ډیر کړی وای کولای شم او دور استړی راغلم په دلیاره باندې ډیر سپیټونه مې وال او داسې روډ دی کنه چې ډیر ډینجر روډ دی بیا پکې د مخ کې پکې دا خره غوا او دا کومه دا وی کا سم نه چې سپیډ مې معنی نشو والای ولې چې ما زکه کا ګورې او او نه لنجه کونجه بجوړه بل ما وی چې دا سې نه وی چې خیر دی دا غوا او خو کا خیر دی مریشي پروانه ستو چې دا خره مړې نشي کنه ته دې ها ډیر ستار دې درنو په خبرو یو جهان مننه کور مو ودان داوا زمونږ د نه ورځې خبرونه چې دې مرګرو د زید نوم ډیر لري دلته کې را جوړ کړو تاسو ورته ټنګ ټکور وري تاسو ورته پښتنو ستړ خبرې وري زمونږ شاعر بیازلی نوم چې کوم درو ډیر خو غزل او ډیر خواږه شعرونه دا غنوم ووري دل مرګرو پښتنو تاسو پښتنو دا جړه دا پریاد دا ستونزې د تاسو مخې ترالي ز ما نزارې سبزیلا اجازه ترکې په شمشاد ټلویزیون په شیشه دا زمونږ برېښنا لیک زمونږ ټلیفون شمیرم تاسو ویني مونږ د خپل رائے نه خبرو تاسو د رائے پرونا کې مونږ خپل خبرونه سنگارو خپل خبرونه را جوړو ما نزار له اجازه ترکې او تاسو زمونږ ملي اتر وګورئ یو نغمه او ملي اتر نو په دوی او مهربانه خدای مسپارم د الله پامان